Alada ako, Daji. Hindi ako nagagas yung Daji sa rin. Dahil hindi ko Daji. یارا بچے تھا تا خپتا پر دے کارونه دی ما خام مزون دا او بابا جان سره بیا وانی ها ها بچے نو تا لکه پس پوزیشن واشه یارا بچے دی نو بچے الله دې کامیاب شو بچے الله دې کامیاب شو او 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 دا دې دا ما ما دې کړې دې جواب او راشه بچے راشه کینه کینه بچے ته چا دې تادی یادو بچی دا وګوره خان ته وای دا چې واغه سي الله پاک ورشه دا بچی دا وګوره او ته وای دل الله ار څور کلی کنه نو ار څه خور کلی دا ما تم پتر خو ته تا وګوره خو خپل غوونه خرو دي خو خپل خبره کولی شي تا چې څه کمې بچی تو نو الله بر الله کی کنه انا تو نه خپتی صحیح نه زنه زم خبرتي زو یار انا سي تاسو کا پوله خبرتي الله دې فکر Ekwale ho kya ko dil nikale